ارګ وی د افغانستان او امریکا ترمنځ په خبرو کې دا هوکړه شوې کله د سولې خبرې پیلېږي تاوتریخوالی به کمېږي او پایله به اوربند وي. د ارګ بیان د واخان مینپال رسنیو ته ویلي چې د امریکا افغانستان د ولسمشرانو ترمنځ په مکررو خبرو کې دا توافق شوی چې له افغانستانه د باندې د تروریستانو په ټنځایونو باندې به تمرکز کېږي. مینپال په دوحه کې د امریکا او طالبانو د سیاسي استادو ترمنځ د خبرو د پیل په اړه په غبرګون کې ویل چې د سولې مذاکرات پیل شوي تاوتریخوالی به کمېږي او پایله به یې اوربند وي. دوا خان مینپال ویل چې د کابل او واشنگتن ترمنځ دا توافق شوی چې تر دې وروسته هر اقدام چې کېږي هغه به د افغانستان او امریکا ترمنځ د همغږۍ پر اساس وي. واشنگتن شنبه په قطر کې طالبانو له سیاسي استادو سره د افغانستان د سولې په اړه خبرې له سره پیل کړي. فرانس پریس او ریوټرس اجانسونو د امریکایي چارواکو په حواله ولیکل چې په دوحه کې د خبرو تمرکز به تاوتریخوالی پر کمولو، د بین الافغاني خبرو پر پیل او د اوربند په ټینګولو باندې وي. د وسلوالو طالبانو یو ویان سویل شاهین ویلي چې خبرې له هغه ځایه پیل شوي چې درېدلې وي. دا خبرې د توافق پر اساس به لاسلیک او اړوند مسایلو باندې به راوڅرخي. د امریکا ولسمشر بګرام ته په خپل سفر کې دې ته اشاره کړې وه چې طالبان د توافق غوښتونکي دي، خو وسلوالو طالبانو لږ تر لږه پالاني ډول نه دي منلي چې د افغانستان له حکومت سره مخامخ خبرې کوي. د ارګ ویان د واخان مینپال ویلي طالبانو امریکایي لوري ته جوته شوي چې کله د سولې توافق خبرې کېږي بې له افغان حکومت بل څه پرېکړه نشي کولی. تر دې مخکې د ارګ د سرچینو په حواله ویل کېدل چې په کابل کې داسې یو پلاوی پر جوړه خبرې کېږي چې له طالبانو سره به د افغانستان د حکومت په استازیتوب خبرې کوي.